د دې نه بعد 50م حدیث او اخرنی حدیث چې امام ابن رجب رحمه الله راوړی دی هغه حدیث دی د عبدالله ابن بسر رضی الله عنه او په دې باندې دا کتاب ختم کړی وی اتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل پیغمبر صلی الله علیه وسلم پس یو سړی راغی وی یا رسول الله اے د الله پیغمبره ان شرائع الاسلام قد كثرت علي د اسلام د احکام او اعمال ډیر زیات دي په ما ډیر شوي دي که خو شک نشته دین سره چې لنډ تنګ خو نه دی که نه اعمال په دین کې لږ دي که ډېر دي ډېر زیات دي او ځکه تاسو ما بار بار دا وي چې صحابه کرامو د تپوسونو نه پته لګي چې دا څومره پوه خلک وو او دې تپوس ته یې ګوره یا رسول الله اعمال ډېر زیات دي فباب نتمسك به جامع الله اکبر یو جامع یو بنیادی عمل اگر راته وښایي نو چې راویې نیسو ښه مضبوط دا به دې د فرضي عمل تپوس کوي که د نفلي ستاسو د عقل پته به ولي نفلي ولي فرضي خو فرض دی اوس داسې څوک راشي وایي چې یاره دا فرضي عمل ډېر زیات شوي دي په دې کې راته یو وښایه دا نور به پرېږدو کیدای شي سوال د څه باره کې دی نفلي عبادت چې د الله پیغمبره دا عبادت خو ډېر زیات دي دا نفلي نو یو عمل راته وښایه هغه به راونیسو سم او د دې دا مطلب نه دی چې نور به پرېږدو مطلب دا دی چې دا یو به بنیادي راونیسو نو دا نور به ورسره لږ ډېر کوو او دا کیدی نشي چې یو سړی په دین باندې د ټول عمل وکړي دا نشي کیدی او ځکه حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ولن يشاد الدين احد الا غلبه او چا چې په ځان باندې سخته جوړه کړې ده چې زه به د ټول دین باندې عمل کوم او غلوی شروع کړي دین پې زورور شوی دی د دین سره څوک مقابله نشي کولی ولې نشي کولی مقابله ټول نشي راګیرولی بارک الله فیک دی جواب دی دا کیدی نشي چې ته د دین هر عمل ته ځان ورسې خو څه د دې زینه څه د دغه زینه څه د دې زینه او داسې یو کار روان دی دا صحابي تپوس کوي چې یو جامع عمل راته وښایه قال پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته لا یزال لسانک رطبا من ذکر الله ستا ژبه دې همیشه د الله په یاد باندې لمدی ناشنا عمل یې ورته امام احمد دا حدیث راوړی دی عبدالله ابن بسر رضی الله عن المازینی دا کشر صحابي دی او د ده پلار هم صحابي دی او اتیا هجري کې دی وفات شوی یا بعض علما وایي 96 هجري کې وفات شوی دی او د ده عمر په هغه وخت کې 100 کاله او صحابه کرامو کې اخرنی صحابي چې په شام کې مړ دی هغه عبدالله ابن بسر رضی الله عنه دی دی حدیث کې ترغیب دی د څه طرف ته ذکر طرف ته او نږدې ورځو کې موږ د ذکر فضایل بیان کړي و ډېر شي ذهن کې به مې انشاءالله که نه هېر شوي دي قرآن کې به الله ترغیب ورکړی ځای په ځای یا ایها الذین آمنوا اذکروا الله ذکرا کثیرا وسبحوه بكرة وأصيلا ایمان والو الله یادوي په ډیرو یادولو سره په ډیرو یادولو سره او سحر ماښام د هغه پاکي بیانوي بل ځکې الله وایي ولذکر الله اکبر او د الله یادول الله وایي د لوی عبادت دی بل ځکې الله وایي فاذكروني اذكركم ما یادوي الله وایي زه به تاسو یادوم او داسې نور ډېر ایتونه دي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ژبه دې ستا لمدی په څه باندې د الله په ذکر ژبه څنګه لمدېږي د الله په ذکر دا خو ولې وایي ژبه لمدی
بارک الله فیک. دی جواب دی چې دا خوله دې بند دی او الله نه یادوي نو دې سره خوله وچېږي که نه؟ خوله وچېږي که نه؟ او چې څومره یو سړی د الله ذکر کوي او خبرې کوي نو چې خوله یې لمده نه وي ژبه یې لمده وي که نه؟ نو دا مطلب دی چې ژبه لمده ساته د الله په ذکر باندې وچېدو ته یې مه پرېږدئ. څه نه څه ذکر د الله کوه. انشاءالله هغه ذکرونه به تاسو هغه اذکار او دعاګانې زمونږ چې کوم نوی درس سټارټ شوی دی رحیق الازهار شرحه په هغې کې به انشاءالله قیمتي دعاګانې او اذکار واورئ. هلته دا حدیث مونږ ذکر کړی مو او صحیح مسلم کې حدیث دی ابو هریره رضی الله عنه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په سفر باندې روانو او دی وی سبق المفردون، مفردون مخکې شوي دي. صحابه کرام وی وما المفردون یا رسول الله، دا مفردون څوک دي؟ دا چې مخکې شوي دي وی الذاکرون الله کثیرا والذاکرات، هغه خلک چې الله لره ډېر یادوي که نارینه دي او که زنانې دي. او یو حدیث کې دا هم راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم تپوس وکړو دا مفردون څوک دي یا المفردون څوک دي؟ وی المستهترون فی ذکر الله، هغه خلک چې همیشه د الله په ذکر کې ورننوتي دي، دا دغه خلک دي همیشه پکې ورننوتي. هغه حدیث کې دا الفاظ دي ویضع الذکر عنهم اثقالهم فیأتون یوم القیامة خفافا. الله یې دومره یاد کړی دی، الله یې دومره یاد کړی دی چې د هغه ډېرو یادولو د لاسه تې الله د ګناهونو بوجونه کم کړي دي، نو کله چې د قیامت پر ورځ د الله مخې له راشي نو د بوجونو نه سپک به راشي. ګناهونه ځکه چې د اذکارو فضایل به تاسو اورېدلي که نه، چا دا ذکر ووایي نو ګناهونه یې بخښلی کېږي، چا دا ووایي الله یې معاف کوي، چا دا او چې هر سړی په مخه لګیا دی الله یادوي، په مخه یادوي الله، په مخه الله یادوي، نو د ګناهونو هغه بوجونه ترې څه دي؟ هغه ترې کمیږي. نو د الله مخې له به داسې ورشي چې دغه بوجونه به پرې نه وي. او ځکه یو حدیث کې راځي دی ته غوږ کېږدئ، امام ابن ماجه او امام احمد دواړو راوړی دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی الذین یذکرون من جلال الله من تسبیحه وتحمیده وتکبیره وتهلیله. یو سړی الله یادوي، د الله لویي بیانوي په اذکارو کې، پاکي بیانوي، د الله حمد بیانوي، لا اله الا الله ذکر کوي. یتعاطفن حول العرش، دا ذکر، دا کلمې، دا ټکي دا د عرش خواله لاړ شي، دا ذکر د الله د عرش خواله ورشي. لهن دوي كدوي النحل، او داسې بنګیږي دا ذکر لکه د ګبین د مچۍ چې بنګیږي. دا بنګ بنګ بیا د څه راځي د عرش په خوا کې ویذکرن بصاحبهن، هلته تذکره د هغه چا کوي چا چې ویلي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی الا یحب احدکم الا یزال له عند الله شیء یذکر به. ستاسو دا نه ده خوښه چې د الله د عرش په خوا کې ستاسو داسې یو عملي چې تاسو الله ته رایادوئ. ستاسو دا نه ده خوښه چې د الله د عرش په خوا کې ستاسو یو عملي چې هغه تاسو الله ته رایادوئ. دا نه ده خوښه ستاسو؟ خوښه ده. نو چې خوښه ده دا کار ډېر ګران دی، روپۍ پکې لګي که نه؟ که نه وزن اوچتول دي یا وخت ورکول دي ډېر، هېڅ هم نشته. په ولاړه ذکر کوه، په ناسته کوه، په ملاسته کوه، د ملګرو په مجلس کې کوه، د ښځو بچو په مجلس کې کوه، په دکان کې کوه، په مزدورۍ کې کوه، په ډریورۍ کې کوه. کوم ټیم کې د الله دا ذکر نه کېږي؟ یو ټیم خو ښایه کوي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم داسې یو ناشنا عمل دې صحابي ته وښو چې همیشه دې ستا ژبه لمدی په څه باندې؟ د الله په ذکر باندې. ځکه چې هر عمل ته خو سړی ځان نشي رسولی. نو پیغمبر ورته دا عمل مضبوط راونیسه، دا نور لږ لږ کوه. بعض داسې خوش نصیبه شتي چې هر عمل کې برخه اخلي، داسې هم شتي. لکه حدیث کې دا راځي چې
پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره ذکر کړې ده. دا حدیث موږ دې درسونو کې نور درسونو کې څو پیرې ویلې چې چا د الله په لار کې یو شی جوړه ورکړو یعنی دوی ورکړو دته به د جنت خزانچیان آواز کوي چې ای پلانیه راځه نو څوک چې مانځه والی دی به د منظر دروازې طرف نه رابللی کېږي څوک چې جهاد والی دی به د جهاد دغه دروازې نه رابللی کېږي څوک چې روجې ډېرې نیسي دی به د باب الریان د طرف نه رابللی کېږي څوک چې صدقو والی د الله په لار کې مال ډېر لګولی دی به د باب الصدقه د طرف نه رابللی کېږي. ابو بکر صدیق رضی الله عنه ناس وی بی ابي انت و امي یا رسول الله زما مور پلار دی په تاسو قرباني. دا خو صحیح ده چې د هرې دروازې نه به کسان رابللی کېږي. فهل یدعى احد من تلك الابواب كلها داسې به څوک چې د هرې دروازې نه رابللی کېږي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته نعم داسې خلک به وي وارجو ان تكون منهم او زما د امید دی الله نه تم په هغو کې و دا هغه مؤمن دی چې په هر څه کې برخه اخیستې ده نو د تر هر طرف نه آواز کړي. که څوک داسې کولی شي دا ډېره غوره ده او که هر طرف ته نشي ورتلی نو بعض اعمال خو لږ مضبوط راونیسه که ستاسو به انشاءالله امید ده بعض اعمال مضبوطي او که نه نو بیا ډېره د غم خبره ده چې په دومره لوی دین کې په دومره اعمالو کې ستا یو عمل داسې نشي تا مضبوط رانیولی. نو په دې سره امام ابن رجب رحمه الله دا کتاب ختم کړو. اشاره دې ته ده دا علما چې دا حدیث د کتاب په اوله کې راوړي په آخره کې راوړي دې ته هم سوچ کړی دا حدیث ولې په آخره کې راوړو دی دې دپاره راوړو چې ای مسلمانه ای مؤمنه د دین دا خبرې د الله دا خبرې د الله د پیغمبر دا خبرې داسې ختمې نه شوې. یو کتاب ختم شو یو بیان ختم شو خو ستا ژبه دې ګورې د مرګه پورې د الله په یاد لمدی. تا ته دا ووایي چې دا نه چې د دین دغه یو څه وخت تا د کتاب سره تیر کو خبره ختمه شو نه نه د مرګه پورې به د الله دین بیانې او اورې به او عمل به پکې د الله یادول د الله په یادولو کې دنه دام راځي د الله په دین عمل کول دم ته الله یادې ځکه په عمل کې. نو په دې سره دا کتاب ختم کو او دې سره دا 50 حدیثونه الحمدلله سره ته ورسېدو او لله الحمد اولا و آخره د الله حمد او ثنا په اوله کې او په آخره کې وایو چې دومره ژوند یې راکړو موږ له چې دا کتاب موږ پوره کړو ځکه چې تقریبا سره پاسه 1.5 کال کېږي چې دا کتاب موږ شروع کړی او سره پاسه 1.5 کال لوی ژوند دی او د الله شکر ادا کوو چې دا ژوند یې موږ له راکړو او موږ روغ رمټو او دغه کتاب موږ ټول واورېدو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خوږې خوږې خبرې بیا د هغې وضاحت شو د هغې نه مسلې د هغې نه فایدې راووتې. نو الله سبحانه وتعالی دې داسې نعمتونه بار بار موږ ته نصیب کړي او دا مجلس دا درس دی الله زموږ اخرنی نه ګرځوي او الله سبحانه وتعالی دې موږ د مرګه پورې د دې دین سره تړلي وساتي او الله سبحانه وتعالی دې د دې کتاب دا بیانول او د دې دا اورېده دا دې الله زموږ نه قبول کړي او که څه کوتاهي پکې شوي څه کمې زیاتې په بیان کې شوي نو الله دې د هغې عفو هم وکړي ماته او الله سبحانه وتعالی دې د دې د اورېدو او د دې د بیانولو اجر موږ له راکړي او لوی بدبخته دی هغه انسان چې یو عمل وکړي او هغه عمل د ده په دې مخ باندې واپس ورغزار کړی شي او هغه ته قبول نه شي نو لویه بدبختي به که الله دا عمل قبول نه کړو د الله نه الله ته دا سوال کوو دا دعا کوو چې الله زموږ نه دا معمولي ټک خطا عمل قبول که او الله سبحانه وتعالی دې د دې په دې اجر کې زموږ والدینو ته هم برخه ورکړي او الله سبحانه وتعالی دې څومره ملګري چې حاضر شوي دي او د هغو دپاره خصوصي دعا څوک چې د اول نه د اخره پورې ما سره دې کې ناست کم ملګري چې د اول نه د اخره پورې ناست رب العالمین دې په هغو باندې خپل خاص رحم وکړي او الله دې د هغوی درجې بلندې کړي او الله دې ورته نور علم نصیب کړي او کم ملګري چې داسې ټک خطا دي چې کله راغلي کله نه راغلي نو هغوی څه نه څه اخیستي دي او ډېر څه ترې پاتې شوي دي
الله دې په ټولو باندې خپل خاص رحم وکړي.